کو اس دے وڑو وڑو بچو ته وګوره الله څنګه نازل کړي دے څنګه حفاظت کوي د دې ماشومانو په جبه د قران څنګه راغی سبحان الله وګوره ډیر کتابونه پراته دي عمران سیریز د ټول ورځې ګوري اخباری جهان د ټول ورځې ګوري ډرامې دي ټول ورځې ګوري فلمونه دي ټول ورځې ګوري غاني دي ټول ورځې اوري خبرې دي ټول ورځې اوري لیکن واحد قرآن دے چې چا پکې دا مطالبه ونکړه چې لګ لیټسټ پکار دی څنګه سوار لسنیم سو کال مخکې او هغه سه اوسم دی څنګه ابی ابن کعب د دې تلاوت کولو امام الانبیاء تلاوت کولو الله د معراج په موقع پر راولېږل سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الله د حجۃ الوداع په موقع راولېږل اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا اور کائنات کے تمام انسانوں جنات تم بھی سن لو فرشتوں تم بھی سن لو میرے رب نے اعلان کر دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین یہ میری کتاب ہے شک و شبہ اس میں نہیں کوئی شک سے مکمل شکوک سے بالا تر اس کا ہر حرف بھی محفوظ اس کا ہر لفظ بھی محفوظ اس کی ہر آیت بھی محفوظ ہر رکوع بھی محفوظ ہر پاؤ بھی محفوظ ہر صورت بھی محفوظ ہر پارا بھی محفوظ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون اس لیے کہ اس کی حفاظت رب کریم نے خود فرمائی ہے سبحان اللہ پټه ماشومانو ته وګوره دومره ماشوم در تراولم قرآن کریم بچالو کی د لسو کالو بھئی لاو په خبرو پورا نه پوئیږي لاو په هیڅ نه پوئیږي الحمدنا و قرآن چالو کی پو الناس بے ادریش دا معشوم مخی تکی نوا قرآن کریم دے چالو کئی قرآن ورطا مخی تکی دا بل کتاب کی دا غلطی ترازی قرآن کی دا چکم مخرج اللہ دا دے دا پارا جوڑ کڑے دے آغا مخرج نہ دے نبد لیگی بل کتاب ترازا فرق برازی والدی کتاب بارک زمان رب فرمائی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون میرے بندوں کائنات میں نے کتابیں بھی بھیجی اور میرے بندوں کائنات کے لوگوں نے بھی اپنی انگلیوں سے کتابیں لکھی ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں کتابیں موجود تحریریں بھی موجود ہر روز کے اخبارات بھی موجود ہر روز کے جریدے بھی موجود تمام رسالے بھی موجود تمام بکس بھی موجود لیکن میں نے جس کتاب کو کائنات میں محمد الرسول اللہ پہ نازل فرمایا کم کتاب چما کائنات کے محمد الرسول اللہ باندھ نازل کردے دے نیسانی وہ نیسانیشتا نبے چریسانی راشی حرب حرب دے محفوظ وی مصر انگریزانو باس کو یو چرچ کے لندن کے ډیر زوري شروع کو غوبل چغي جوړ کړي ما ورته وی چې ضرورت نشته یو مولا تاسو مینس کې ناس دې در ل کافی دی ما ورته وی مې دا تاسو انجیل پروت ته راواله هغه زین انجیل راواله دې زین دا بل را واخله بیلغون دی کولاو کا یو انجیل کې څه عبارت ته بل انجیل کې څه عبارت ته غلی ولاړو مې دا یو چرچ دی پدی گٹ کم پمیز انجیل پروت تے آغا گٹ کم پروت تے اگر آوالا دیر آوالا اگر دے یو چا دے دے بل چا دے آیا عیسیٰ علیہ السلام باندے اللہ سو انجیل نازل کرو تب اخفلق قائلی چی پہ یو نازل کرے دے تورات پہ موسیٰ علیہ السلام اللہ یو نازل کرے دے زبور پہ داود علیہ السلام اللہ یو نازل کرے دے لیکن عجیب خبر دا آغا داود علیہ السلام لا اللہ زبور ور کرے دے اگر باندے نازل کتاب دے دنیا کے اگر تلاوت اکڑو لیکن پہ جنت کے چی تلاوت کئی زمان دا قرآن تلاوت بکئی انشاءاللہ دما قرآن دنیا کے نہ ختمی کی قبر کے بموی یو حدیث کے راضی چی یو سڑے مومن بوی مسلمان بوی گناہوں نہ بیکڑی پجدے و قبر کی پروتی قبر کی چار چاپیرنوں پہ اور حملے کئی یو کلی شکل والے انسان براشی اگر چاپیر تاویگی اگر غربت نہ شڑی دے باخر کی چکل لغن دے پارام شی اگر سڑی نہ تپوسو کی چی تسو کی چی ما بچکے دے اورنا اب اور دوئی زستاغ قرآن امدکم چی تا دنیا کی تلاوت کو لو عزیزانو کاروبار کوئی زمیندارہ کوئی عرص کوئی کھیل کود عرص کوا
لیکن قرآن کریم سینے پورے ولګوه تلاوت وکړه د دې بزرګانو د در تراشه مدرسې تراشه کم از کم په قبر کې خو به دا قرآن تاوی کې ستا شفاعت به کوي که نه قرآن کریم کې الله فرمایي من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اے زما بندگانو سوک بزما پدر کی زما دی اجازت نہ بغیر شفاعت کی قرآن کریم برا پاسی پا قبر کی بم در تولاڑی چاپیر بتاویگی اور نبستا حفاظت کئی پروز قیامت ودا قرآن را پاسی دے بوئی ربا ہر طرف نا د کفر نگری گرم وا اللہ ہر طرف نا د دجل قانون چالو ربا ہر طرف نا د دجالیت حملے چالو وے اللہ دجل چالو اللہ ظلم چالو فریب چالو ربا پاغ حالاتو کی دا پجمات کے ناستو اللہ زمات تلاوت کولو اللہ ماتے دا قدر پا نگاہ قتل اللہ زج بچا نازلم دا قدر کولو اللہ زج چا نازل کرو مغت عبادت کولو